سلامونه پرزوینې نن شنبه د زمري شپاړسم او د روانې زیږدیز میاشتې اوومه نیټه ده. پام وکړئ د هیواد او نړۍ مهمو خبرونو ته او په سر کې د څو مهمو خبرونو سر ټکي. په هیواد کې د پوځي وضعیت د اعلان په اړه د مارشال دوستم غوښتنه. د ژر اوربند او د جګړې پر پای د هیواد د لویدیځ زون د علماو شورا ټینګار. د طالب جنګیالیو لخوا د جوزجان ولایت د مرکز شبرغان ښار سقوط. د کرنیزو تولیدي محصولاتو د ساتنې په موخه د 1500 معیاري سړو خونو جوړېدل او د یونان له پلازمینې اتن ښار سره نږدې د ځنګلي اورلګېدنې دوه او دا هم پوره خبرونه بیان سوي دي. د جوزجان ولایت مرکز شبرغان ښار د افغان امنیتي ځواکونو او طالب جنګیالیو ترمنځ له سختو نښتو وروسته نن طالبانو لاسته ولوېده. له غزنی ښار څخه چې کومې ویډیوګانې خپرې شوې دي د دې ښودنه کوي چې د ولایت مقام امنیه قمندانۍ د ملي امنیت ریاست د جوزجان د بندخونې ودانۍ طالبانو نیولې دي. په همدې حال کې د فیض آباد، تالقان، ګردیز، کندهار او لښکرګاه ښارونه هم په دوه وروستیو ساعتونو کې د طالبانو د تعرضي بریدونو لیدونکي وو. په همدې حال کې د ملي دفاع وزارت د لښکرګاه ښار سره نږدې د هوایي بریدونو له پایله او په دې ولایت کې د 128 طالب جنګیالیو له وژل کېدو خبر ورکوي. د شبرغان ښار په شاوخوا سیمو کې د افغان ځواکونو او طالبانو ترمنځ له تېرې شپې راهیسې سختې جګړې دوام لري، خو د افغان ځواکونو او طالبانو ترمنځ له نښتو وروسته په جوزجان کې سیمه ییزې سرچینې وایي د یاد ولایت د ولایت مقام امنیه قمندانۍ عمومي بندخونه او یو شمېر نور بنسټونه د طالبانو له لورې نیول سوي او تاییدوي چې د مارشال دوستم کور ته څیرمه د 1500 فامیلیو په سیمه کې نښتې دوام لري. نیروهای طالبان در داخل شهر ولایت جوزجان داخل شدن، تعمیر ولایت و دیگر تعمیرهای دولتی را تصرف کردند و نیروهای امنیتی هم که داخل شهر بودند اینا فعلا در قسمت های لوای وردی ملی طرف غرب ولایت جوزجان و یک قسمتشان طرف حوزه اول میدان هوایی که تمتاب طرف ها جابجا شدند و تقاضا دارند که نیروها چه عاجل نیروهای کمکی که از مرکز نرسه وضعیت از این هم که نگران کننده خود بود. په همدې حال کې طالبانو د یوې ویډیو په خپرولو سره ادعا کړې ده چې د جوزجان بندخونه یې نیولې او ټول بندیان یې خوشي کړي دي. یادې ډلې هم د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره په جوزجان او نیمروز کې عمومي افا اعلان کړې ده. کمک هایی که باید صورت می گرفت، کمک هایی که باید هوایی بر از اونا زمینه سازی میکرد که پیشروی میکردن، بدبختانه صورت نگرفت. امی باعث ازی شد که امروز 4 صبح اکثریت نقاط جوزجان به دست مخالفین دولت افتید. لبلوری د طالبانو لوری د نیمروز د زرنج ښار له سقوط وروسته یاد ډلې د هلمند په لښکرګاه ښار کې خپلو بریدونو ته زور ورکړی. د لښکرګاه اوسیدونکي وایي طالبان د دوی له کورنو د جګړې د سنګر په توګه کار اخلي او تیارو بمبار هم کړی. د ملکي خلک یې ډېر په تکلیف کړی دي. ډېر ملکي خلک همداسې اوس شته چې په کورو کې بند پاتې دي، زخمیان یې په کور کې دي او هیڅ امکان ورته نشته چې د کور نه ووځي، ځکه چې هغوی ښار کې اوس خوراکي توکي هم نه موندل کېږي. ټول بازار بند دی، د خلکو مریضان پراته دي، تر روغتونه یې نشي رسولی. موږ د دواړو لورو څخه دا غواړو چې په هلمند کې نوره جګړه پای ته ور. لبل لوري داسې ویل کېږي چې طالبانو په تیرو 24 ساعتونو کې د تالقانو د مرکز فیض آباد ښار د نیولو لپاره هم خپل بریدونه زیات کړي دي، خو دا بریدونه د پوځ، پولیس او د ملي امنیت د ځانګړو ځواکونو له لورې په شا تمبول شوي دي. طالبان باید تلفات سنگین در حال عقب نشینی و فرار هستند. شما مطمئن باشین همون رقمی که نیروهای امنیتی و دفاعی تعهد دادند، تعلیف عسکری به جای کردند. په تیرو 2 ورځو کې شبرغان د ولایتونو دویم مرکز دی چې د طالبانو له لورې سقوط کیږي. تیره ورځ طالبانو د زرنج ښار په نیولو سره ایران ته څیرمه د نیمروز ولایت مرکز نیولی دی. او اوس هم د کابل په ګډون د هیواد د ځینو سیمو د هوا د حالاتو وړاندوینه.
او د پښتو خبری ټولګې په پای کې له خپلو ټولو تخنیکي او خبري همکارانو څخه په مننې دا د دې محل خبرونه له ملتیا مننه خوشحاله شوم.